जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अनीफ हुंजाई है। मैं हुंजा से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं गनी भाई का बड़ा नाम सुना था। आज मैं ढूँढ के तो यहाँ पर पहुँचा हूँ। मैं खुद ही चाइना में होता हूँ। मेरे बड़े भाई यहाँ से परचेज़ करते हैं। हमारे यहाँ पर सोस्ट में 2 ब्रांच है कैफ़े का, यहाँ से मसाला जात वगैरह लेके जाते हैं। ځینې خلک داسې چې موږ پسې هغه ځینې بېرته رنګونه مو کړي ډیمانډ هم راکړي د هغې نه ډېر ډیمانډ راکړي نو موږ له دې ځینې ولېږو ښه او کم شیونه زیات خوښوي دا خلک د بهر نه چې راشي؟ زیات خو بس زموږ څه دا لوکل بادام شو هر قسم شیز راسه شته دی مسالو پورې ادرک مړه هر څه راسه دي چې سم چاته لګي په کور کې که نه هر شی راسه موجود खुद हैरान होता कि यार ऐसी चीज़ें देखकर हर आइटम यहाँ पर मिले। कोई ऐसा ड्राई फ्रूट नहीं है जो कि यहाँ पर ना मिले। सही। और अभी जो है ना सर्दी का मौसम है, तो मैं जितने भी मेरे पास टूरिस्ट आते हैं, मैं टूरिस्ट को भी बताऊंगा भाई एनलाइम आए गनी भाई से जो ना राब्ता लाजमी करे। السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو نیک هیلې او احترامات. سید الرحمن کاکا خیل ستاسو په درانه خدمت کې د انیلای مارکیټ د ګلګت نه مخاطب یم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې شمالي علاقه جات د سیر سپاټۍ دپاره او د پل فروټو دپاره ډیر زیات مشهور دی. نو په هغه مشهورو دکانونو کې یو غني مساله جات او ډرای فروټ سنټر د هغوی چې کوم دکان دی په هغې کې په دې وخت کې موجود یم. د دې غني مساله جات چې کوم اونر دی اکرام صاحب د هغې سره به هم خبرې کوو او تاسو ته به درښیو چې په دې ګلګت کې په شمالي علاقه جات کې کم مشهور ډرای فروټ دي او خلک په کم ډرای فروټو پسې د ملک د نورو حصو نه راځي او په خوشحالۍ باندې اخلي او د هغې نه لطف اندوز کېږي او د هغې د لذت هغه احساسات چې کوم دی د خپل ځان سره وړي. نو څنګه چې تاسو ته پته ده چې دلته خوبانۍ ده او بادام دي چې څومره پل فروټ دي د هغه ټولو په حواله سره به ستاسو سره خبرې کوو. نو په دې وخت کې زموږ سره اکرام بھائی موجود دی. اکرام بھائی په خپل زبان کې زموږ کتونکو ته ووایي چې ستاسو سره په دې وخت کې کم سامانونه موجود دي ډرای فروټو کې. السلام علیکم. زما غونډو مینوالو ته دوا سلامونه. دوا سلام نه بعد چې کوم دی نو زموږ سره د ګلګت چې کوم قسم فروټ دي هغه موجود دي. خوبانۍ شوه، بادام شو، پسې د غوش شو، کلاوم اوس نوی راغلی دی دلته ډېر مزید او سلاجیدو بیا موږ خاص کر ډېر دغه کار کوو که نه. نو دا ټول خو به راته ووایې پرون موږ ستاسو نه دا مکمل دغه هم اغوستي څه نو ورته کلاوم اغوستی دی انځر هم دنه اغوستي دي خو دلته مقامي طور باندې چې کوم شیونه پیدا کېږي هغه کم څه دي؟ یاره دلته زریش نومې دی دا ما مخې ته چې کوم پروت دی دا ډېر بهترین دی د یین دپاره استعمالیږي او ډېر خلک نن سبا چې د چا د یینې کمی نو هغه ډېر زیات د دې دپاره مفید شی دی. دا دی دا په څه کې استعمالیږي؟ دا په دې اینه کې استعمالیږي. په اینه کې چا چې اینې کمی وي که نه حکیم که یو سړی تجویز کړي چې یاره ته دا زریش خوره نو دا خو د حکیم سره تعلق ساتي که نه تاسو د خپل طرف نه دا ورکوئ؟ موږ خیر د خپل سیډه دا موږ ورکوو. دا ډېر بهترین شی دی او ډېر بهترین شی دی. د دې نه علاوه کم شیونه دي خوبانو کې یا په بادامو کې؟ دا غوز دی دا چې کوم دی دا کیلاو دی دا ډېر بهترین شی دی. دا د ګلګت خپل یو ډېر بهترینه میوه ده. ډېر بهترینه میوه ده. دا خو دا شو او دا دلته یو دا غوز دی. دا غوز وګوره دا دومره ښکلی غوز دی د ګلګت لوکل چې لاس وروړي دا خو بالکل په لاسو باندې ډېر مزیدار دی. داسې تکه سپینه ګیرۍ ده ډېر زبردست شی او دا د دې ځای کې د دې خپل پیداوار دی. بیا خوبانۍ شو هغه سپینې خوبانۍ نه هم لږ سمپل راوالی هغه هم ډېر بهترین. نو اکثر ستاسو سره کم خلک راځي د کم ځګي نه راځي او دا چې راشي دا پل فروټ چې وویني نو د هغې تاثرات څه وي؟ یاره ماشاءالله هر قسم خلک زموږ خلک راځي د بار ملک نه خلک راځي لوکل پاکستان والم راځي ټورسټ هم راځي هر قسم خلک راځي. او د دې نه علاوه سلاجیتو ته خبره وکړه سلاجیت تاسو سلاجید خو ډېر بهترین وځي ډېر د بهترین. هغې فایدې به ته بیانې که نه هغه به علما به یا بیانې یا به حکما بیانې ځکه چې هر سړی په خپل شي باندې ډېر دغه پوهېږي که نه څوک یې څه دپاره وړي د هغې دپاره ډېر بهترین او خالص وي د خالصت بالکل خالص 100% دا راته ووایه که یو سړی دلته شمالي علاقه جات ته راشي خو ستاسو خواله به راځي لوکیشن خو به ورته موږ ښیو چې په انیلای مارکیټ کې دی خو که یو سړی وغواړي چې یاره د ګلګت بادام مې پکار دی یا مې غوس پکار دی یا مې کیلاو پکار دی نو تاسو هغې ته انلاین ورکولی شئ که نه؟ بالکل یې شو ورکولی بالکل شو چې څوک د سره زمونږ دا غونډ چې کوم دی نو دا ایډرس دی صحیح ده. موبایل نمبر لګ ووایه. 0301 588 3303
زما نوم انعام الله دی او زه د ګلګت کې پاتې کېږم، موږ زاړه پښتانه یو. دا غني مسالجات نوم باندې دکان دی اکرام بھائی. زمونږ څونه چې زمونږ ملګري راځي پنډۍ، اسلام آباد، کراچۍ نه زمونږ زیاتر بار ملکونو نه کسان راځي، څوک مطلب اورګینیک ډرای فروټ غواړي جو غني مسالجات دی. کوم ملګری چې ستاسو د بار نه راځي ستاسو په تر باندې تاسو یې دلته راولئ؟ او بالکل زمونږ ملګری هم دی، دې څه چې کوم دی مکمل پیور ډرای فروټ هر څه ملاویږي، مطلب اورګینیک هر قسم کوالټي او کوانټټي باندې هیڅ کمپرمایز نه کوي. دا بالکل ډېر زبردست کوالټي دی، لوکل مال ملاویږي او ډېر زبردست مال تاسو په خپل مل غزان مزان ګری مری او ډېر بهترین چې کوم دی مټریال اوریجنل شی ورکوي. اوریجنل شی. شاهرخ خان بھائی په دې وخت کې زموږ سره موجود دی. شاهرخ خان کوم یو چې په دې دکان کې ماشاءالله. السلام علیکم. څه وې کتونکو ته څه ورته څه پیغام ول ورکې؟ تاسو ډېر شکریا ادا کوم چې تاسو څونه رالې زموږ دکان ته او په دې لږ وخت کې موږ له ټیم راکو، ځکه چې نن سبا چا څه دونه ټیم نه یو ډېره مهرباني. دا راته د خلک جی وای تاسو کم خلک چې د بار ناراضي کنه تاسو له کم سرویس ورکوي نو هغه خلک مطمئن وي څه تاثرات وي داغي؟ جی بالکل مطمئن ہے. ځنې خلک داسې چې موږ پسې هغه ځینې بیرته رنګونه مو کې ډیمانډ هم راکړي، د هغې نه ډېر ډیمانډ راکړي نو موږ له دې ځینې ولیکو. او کم شي نه زیات خوښوي دا خلک د بار نه چې راشي؟ زیات خو بس زموږ څه دا لوکل بادام شو، هر قسم شیز راسه شته دی، مسالو پورې ادرک مړه هر څه راسه دي چې سم چاته لګي په کور کې کنه هر شی راسه موجود دي. ښه صحیح ده. او که څوک ډیمانډ وکړي نو هغې ته تاسو به یې ورکولی خوښئ که نه؟ آنلاین ولا ورکولی شئ؟ جی آنلاین ورته لیکو، خپل خدمات به وله ورکوئ که نه؟ بالکل به وله ورکوئ. صحیح ده. په اخره کې څه پیغام ورته ورکړې؟ بس د ټولو نه ډېره شکریا ستاسو نه اول ادا کوم، بیا د مینوالو نه، او زموږ دکان ته هر ټیم کې شي راتلی، هر ټیم کې ورته ویلکم دی او هر څه موجود دي دلته. اور نور السلام علیکم، میرا نام انیف ہنزائی ہے، میں ہنزا سے تعلق رکھتا ہوں اور میں غنی بھائی کا بڑا نام سنا تھا. آج میں ڈھونڈ کے تو یہاں پر پہنچا ہوں. میں خود ہی چائنا میں ہوتا ہوں، میرے بڑے بھائی یہاں سے پرچیز کرتے ہیں. ہمارے یہاں پر سوس میں 2 برانچ ہے کیفے کا، یہاں سے مسالہ جات وغیرہ لے کے جاتے ہیں. تو میں فرسٹ ٹائم یہاں پر آیا ہوں، لیکن میرے بڑے بھائی یہاں سے پرچیز کرتے ہیں. بڑا زبردست اس کا نام سنا ہے اور ان کا جو ہے میں ریکمینڈ یہ کرتا ہوں کہ اس کا جو مسالہ جات جو ہے نا لاجواب ہے. ہاں، کیونکہ وہاں پر جو پاکستانی آتے ہیں، فورنرز آتے ہیں، وہ ٹیسٹ پسند کرتے ہیں، لیکن جو اصل مین جو ٹیسٹ ہے اس کا جو غنی بھائی جو نا جو چیزیں بناتے ہیں ہائی ریکمینڈ. اچھا، مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں کے لوکل ہو کہ آپ ان کے پاس آئے ہیں؟ جی پہلے دفعہ آئے ہیں؟ میں فرسٹ ٹائم میں خود تو چائنا میں. اچھا، تو میرے بڑے بھائی وہ یہاں سے پرچیز کرتے ہیں، اس نے کہا غنی بھائی کا ساتھ لازمی میں نے وہاں سے مسالہ جات اٹھا لیا. مسالہ جات پہ آپ کو مل جاتے ہیں؟ ہاں مل جاتے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈرائی فروٹ ہے نا، ڈرائی فروٹ ہنزا کے تو بہت مشہور ہے، خوبانی ہے یا بادام ہے یا اس کے علاوہ یہ اخروٹ ہے اور بھی سیب ہے وغیرہ وغیرہ بہت ساری چیزیں ہیں. تو وہ ساری چیزیں یہاں پر مل جاتی اسی دکان کے اندر. جی تو آپ اپنے دیکھنے والوں کو کیا کہیں گے؟ اس دکان میں آئے ان کے ساتھ رابطہ کرے کہ نہیں؟ کیا یار میں خود حیران ہوتا کہ یار ایسی چیزیں دیکھ کر ہر آئٹم یہاں پر میرے کوئی ایسا ڈرائی فروٹ نہیں ہے جو کہ یہاں پر نہ ملے. اور ابھی جو ہے نا سردی کا موسم ہے، تو میں جتنے بھی میرے پاس ٹورسٹ آتے ہیں، میں ٹورسٹ کو بھی بتاؤں کہ بھائی این لائم آئے غنی بھائی سے جو نا رابطہ لازمی کرے. آپ نے چیزیں تو دیکھ لی ہے نا؟ بہت اچھا، میں نے ٹیسٹ بھی بادام بھی کیا، صحیح ہے، ہر چیز میں نے کھا لیا، ہر خوبانی چیز سے ٹچ کیا. میں نے پوچھا نہیں بھائی تو مصروف تھا، میں نے کہا یار کھا لیتا ہوں. تو ٹیسٹ بڑا لاجواب ہے. تو جتنے بھی ہمارے ہیں، ہم ہنزا سے آئے تو بڑا خوشی ملا یہاں پر غنی بھائی سے مل کر. ساری چیزیں مل تو جاتی ہیں. انشاءاللہ ہمارے اور بھی دوست یار آئیں گے، ان کو ہم ریکمینڈ کرتے ہیں. صحیح. تھینک یو. میرا نام عمیر خان ہے اور میرا تعلق ضلع باجوڑ سے ہے. سر جی، سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں دستک جندول کا کہ آپ لوگوں نے یہاں وزٹ کیا ہے. ڈرائی فروٹس میں لوکل جو ڈرائی فروٹس ہے سب کچھ ہمارے پاس مل جاتی ہے. کلاؤ یہاں کے لوکل مشہور ڈرائی فروٹس میں آتا ہے. اس کے علاوہ خوبانی وغیرہ جتنی بھی چیزیں ہیں سارے مل جاتے ہیں اور لوگ بھی بڑے پیار سے آتے ہیں یہاں پہ. تو آپ لوگوں کا جو ویورز ہے ان کو بھی ہم دعوت دیں گے کہ جہاں سے بھی دیکھتے ہیں. آن لائن ورک بھی ہم کرتے اور آن لائن بھی، یعنی کہ ہمارے پاس آپ کے پاس ایک دفعہ آ جائیں کہ نہیں بار بار آ جائیں؟ کیا کہیں گے؟ پہلے ایک دفعہ آ جائے پھر انشاءاللہ خود بخود آنے بار پر بار. مجبور ہو جائیں گے. بالکل ایسا یہ ہی ساری چیزیں آپ پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ. ان کی دہلیز پہ ہی؟ بالکل یہ آپ کا وعدہ ہے؟ انشاءاللہ. ٹھیک. ملګرو تاسو واورئ دلته مقامي چې کم ګاهک راغلي و د هغې سره هم موږ خبرې وکړې
او د دې دکان چې کوم اونر د اکرام بای سره هم موږ خبرې وکړې که تاسو دا غواړئ چې تاسو ته اوریجنل پیور شی میلاو شي په صحیح کوالټۍ کې او په کوانټټۍ کې نو د دغه نمبر سره رابطه وکړئ او ان ډیلیوري ان د سپاټ به تاسو ته هغه شیز میلاویدلی شي. تر بل پروګرام پورې سید الرحمن کاکا خیل ته اجازت ورکوي. چیرته هم چې استئ د لوی الله په امان.